بسم الله الرحمن الرحیم. په تیرو درسونو کې موږ تاسو د پولینوم څلورګونی عملی ویلې د جبري افادو، چې په هغه کې د ضرب عملیه، د تفریق او د جمع ویلې، او د پولینوم ویش په مونوم باندې. او اوس راځو په نننی درس کې موږ څه وایو د پولینوم ویش په پولینوم باندې. نو راځو له خیره په خپل درس باندې شروع کړو. لومړی مثال ده دیارلس ایکس جمع دو ایکس په توان دی څلور جمع دولس او جمع درې ایکس مکعب او منفي څلور ایکس مربع تقسیم پر درې جمع ایکس مربع منفي دوه ایکس. راځو اول دا مثال حلو. په دې مثال ځان پوه کړئ. ټول مثالونه همداسې دي چې پولینوم ویش په پولینوم باندې دا موږ څنګه تقسیمو، په څه ډول یې کوو، طریقه قاعده پکې څه شی ده. ګورو اول به یو پولینوم چې په بل تقسیموئ، دا کوم پولینوم، یو پولینوم راغلو په بله تقسیمو، دا کوم چې راغلو په بل تقسیمو، د لومړي پولینوم ته مخصوم، دوهم ته چې په تقسیموئ دې ته وایي مخصوم الهې. نو مخکې تر دې چې موږ تقسیم کړو، باید مخصوم او مخصوم الهې ترتیب کړو، منظم یې کړو، برابر یې کړو. هغه به نظر هغه توري ته، هغه مجهول ته چې په پولینوم کې موجود ده، نظر هغه ته په نزولي ډول ترتیبوي. نزولي ډول دا معنا چې د لوړ توان څخه بې رانیسئ، تر ټیټ توان پورې په ترتیب سره په منظم ډول لیکي. وروسته له هغه څخه بیا د تقسیم عملیه اجرا کوي. نو انشاءالله سوال به مو صحیح وي او ډېر ښه سوتره به حلېږي. بسم الله الرحمن الرحیم. اوس راځو د دې په حل باندې موږ څه کوو، شروع کوو. د دې په حل باندې شروع کو. راځو د اوس په نزولي ډول ترتیب وو. دی کې ګورو لوړ توان څو ده، دوه ایکس په توان دی څلور، مجهول پکې ایکس ده. داسې لیکو دوه ایکس په توان دی څلور، څلور پسې کته، دوهم توان درې ده، پکې ګورو درې مثبت، درې ایکس په توان دی درې. ضریب یې موږ ته مطرح نه ده، د مجهول توان به ګورو کارڅو. ورپسې ګورو درې اوپسې څو دي، دوه، دوه توان پکې چیرې دا ده، منفي څلور ایکس مربع یا ایکس توان دی دوه. دوه اوپسې توان څو ده، یو ده که نه؟ ګورو دیارلس ایکس پکې پاتې بل څه شی سو، مثبت دولس. مثبت دولس یو ثابت قیمت ته، دا به په آخر کې دلته خپله ولي تقسیم دی، تقسیم علامه بولی کی. داسې تقسیم پر چا ده؟ پر درې جمع ایکس مربع او منفی دوه ایکس. منفی دوه ایکس، نو په منفی دوه ایکس باندې دا به هم داسې ترتیب وي. نظر په نزولي ډول ایکس مربع منفی دوه ایکس جمع درې. اوس تقسیم ته برابر سو، نور به د تقسیم عملیه په اجرا کوي. اوس راځو تقسیم کوو. دې لومړني حد ته به راځئ، بېرته به ګوري. اول به دلته داسې علامه په خارجي قسمت کې ورکوئ چې په مخصوم الیه کې زد کو او د دې حد علامه پوره کړي. دوهم به داسې ضریب او داسې توری په داسې توان ورکوئ چې په دې حد کې ضرب کو، په دې لومړي حد کې یا ایکس مربع کې، او دا حد پوره کی یا ترې کم وي خو زیات نه شي. دا یې طریقه ده. راځو دلته علامه مثبت ده، دلته هم مثبت ورکو. مثبت علامه هیڅ موږ نه لیکو، ځکه کوم عادت چې علامه ونه لري، علامه یې څه ده؟ مثبت ده. نو لیکمه دوه دوه، ضریب خو دوه سي، دوه چې ضرب دی یو کې دوه پوره کوي. مجهول ته راځو، ایکس په توان دی دوه، مثبت په مثبت کې مثبت، دوه په یو کې دوه، دغه ضریب یو ده.
اكس مربع په اكس مربع کې اكس په توان دي څلور، مثبت په منفي کې منفي دوا په دو کې څلور، اكس مربع په اكس کې اكس مکعب، مثبت په مثبت کې مثبت دوا په دریو کې شپږ اكس مربع. داسې به خط کش کړي. بیا به دې علامو ته، یعنې د مفرق علامو ته، که چېرې سپکر وکړو چې دا لکه د تفریق غوندې عملیه دلته بیا اجرا کېږي وروسته له دې څخه، دا د مفرق علامې ته به څه کوي؟ تغییر ورکوي. دا مثبت او منفي هم کړه، دا منفي او مثبت، دا منفي راځو. دا له دې سره ختم. مثبت څلور دا سو، مثبت درې دا دي، دا مثبت و اکس مکعب. من پی شپاگ اکس دادی، شپاگ اکس مربع دادی، من پی سلور اکس مربع دادی، دا چو شو؟ من پی لس اکس مربع. دلتا دیمونگا دا پولینوم پا دری حدو تقسیم دیو، حد با بلگا کتا کو چه آقا با؟ سوی مثبت دیار لس اکس. اوس بیا گرو، اول با علامه ارکوی، علامه شده مثبت. دلتا که چوک سوالو که چه تا خویلی چه مثبت علامه چه نور آقا ور پا دی صورت که چه لمرای شروع کو آقا بنور کو، یعنی دی لمری حد نخیتا ممکنی که علامه مثبت تا، کلا چه دویم حد راجی دی اغو ترمنز خوام دا ارتباط تکنه چه دا حدونا دی مثبت و منپی علامه پاستا جدا سوی که چیری و نلی کو، نو دا ممکن چه فرق است چه دا چو حد دی، یو حد دلتا کی کار سوای دو حد دی، چو حد دی، نو وروس تا لنمری حد سخبا علامی لیکی که مثبت و که منپی و پا اول که که منپی و لیکی بی که مثبت پا که و لیکی که و نلیکی که مانا نلری، یعنی مانا نلری، یعنی دسی منگا پیگو بدی چه دا علامه و نلری، علامه چه دا مثبت تا، نو وروس تا لنمری حد سخبا پا دوی محد و دریم سالورم که علامی لیکی بیا ضرور دی. اوس مثبت په مثبت کې مثبت دلته لومړی حد راځي نه لیکم، په دویم حد کې چې راځي دی لیکم. څه ورکوم؟ و اکس. مثبت په مثبت کې مثبت چې نه لیکو و اکس، په اکس مربع کې اکس مکعب، مثبت په منفي کې منفي، و په دو کې څوارلس اکس مربع، مثبت په مثبت کې مثبت، و په دریو کې یاویس اکس. راځو بیا دې علامو ته څه کوو؟ موږ تغییر ورکوو. که مثبت وي منفي کوي، که منفي وي مثبت کوي. دا له دې سره ختم. هم علامه او مشابه دي او مساوي هم دي، دا مو دي او هم مو دي. دا مثبت څوارلس اکس مربع سو، دا منفي لس اکس مربع دي، له څوارلسو څخه چې لس کم کړو نو مثبت څو پات کېږي؟ څلور اکس، ځکه د دې مطلقه قیمت د څوارلسو کې زیات څه، دا مثبت څوارلس دي څلور اکس. منفي یویس اکس دا دي او مثبت دیارلس اکس دا دي. دیارلس چې له ویشتو څخه کم شي منفي څو پات کېږي؟ اته اکس. بیا ګورو دلته موږ تقسیم په دریو حدونو ده، یو حد به بل راکته کوو چې هغه څو ده؟ مثبت دولس. اوس بیا ګورو، اول به علامه ورکوي، څه ورکوو؟ مثبت څلور. څلور په اکس مربع کې څلور اکس مربع، مثبت په منفي کې منفي، څلور په دو کې اته اکس، مثبت په مثبت کې مثبت، څلور په دریو کې دولس. علامو ته بیا څه کوو؟ تغییر ورکوو. دا له دې سره ختم، دا له دې سره، او دا له دې سره. ولې مشابه او هم علامه او مساوي دي؟ ټول سره مختلف العلامه دي ټول، او حدونه څه دي؟ مشابه دي، یو بل سره ختمیږي. څلور اکس مربع دا دي، منفي څلور اکس مربع دا دي، دا له دې سره ختم. منفي اته اکس دا دي، مثبت اته اکس دا دي، دا له دو سره ختم. مثبت دولس له منفي دولس سره، نو صفر باقي. دا و د پولینوم ویش په پولینوم باندې. که چیرې داسې یو سوال وي چې هغه ترتیب نه وي، نو یعنې داسې یو توری نه وي پکې چې هغه ترتیبو، موږ یې ترتیب کړی سو، هغه څه رقم حلو.
لکه اکس موګه منفی نونس اکس او منفی درس منفی درس تقسیم پر اکس جمع دری که داسی وي دا څنګه کوو؟ راځو اوس په دې کې ګورو. اول دا ترتیب و اکس مکعب و ولیکه اکس مکعب سه مونږ دلته چې لرو اکس ده د اکس مکعب او اکس ترمنځ زیاتوالی موجود ده چې هغه دلته شامل نه کړو تر هغو پورې د مونږ افاده نه ترتیبیږي. نو د هغه اکس په وړاندې دوه ده. نو داسې به لیکو چې جمع صفر ضرب د اکس په توان د دوه منفي نونس اکس په نزولي ډول ترتیب شو که نه؟ درې نزول معنا ښکته تلل، د لوړ توان څخه ښکته کېدل. د درېو نه راځو دوه ته، له دوو نه یو ته. او ثابت قیمت منفي درس تقسیم پر اکس جمع درې. راځو اوس بیا هلته علامه ورکړو. علامه مثبت دی چې نه لیکو، څو لیکو؟ اکس مربع په اکس کې اکس مکعب، مثبت په مثبت کې مثبت اکس مربع په دریو کې درې اکس مربع. اوس د دې علامو ته څه کو؟ تغیر ورکو. دا دې سره ختم. د اکس مربع ضریب دلته صفر ده، دلته منفي درې ده. صفر چې د کوم عدد سره جمع کوو په عدد کې کوم تغیر نه راځي. خپل عدد لیکو منفي درې اکس مربع په دوه حدونو باندې تقسیم ده. یو بیا ورته را کته کوو منفي نونس اکس. اوس اول دلته منفي علامه ورکړو، دا منفي پوره شي. او منفي درې اکس منفي په مثبت کې منفي درې اکس په اکس کې اکس مربع. منفي په مثبت کې منفي درې په درې کې نه اکس. بیا دې علامو ته څه کوو؟ تغیر ورکو. دال دې سره ختم. له نولس څخه چې نه کم شي، نه مثبت دي، څو بد کېږي؟ منفي لس اکس. بیا څو را کته کوو؟ منفي درس منفي علامه ورکو. څو ورکو؟ منفي لس. منفي په مثبت کې منفي لس اکس، منفي په مثبت کې منفي لس په دریو کې درس. دې علامو ته بیا څه کوو؟ تغیر ورکو. دال دې سره ختم. دال دې دا وو د پولینوم ویش. پولینوم باندې خدای تعالی دې وکړي چې یو څه مو زده کړي وي. اوس راځو له خیره سره مونږ وایو د باقی مانده قضیه. اول دا تشریح کړو چې باقي مانده قضیه څه شی ده، څه باید پکې وکړو، څه نه مونږ غواړي. مونږ ته وایي که چیرې پی اکس یو پولینوم وي، دا تقسیم پر اکس جمع ای وي، اکس جمع ای، او کیو اکس دا خارجي قسمت وي، او آر چې وي باقي وي. خارجي قسمت او دا مقسوم عليه، مقسوم دا مقسوم ده، او دا چې وي مقسوم عليه وي. په دې صورت کې پی اے مساوی له چا سره شي؟ له آر سره. دا عبارت له چا څخه ده؟ د باقي مانده له قضیې څخه ده. اوس راځو دا ګورو څنګه یې کوو. داسې مونږ لیکلی شو چې پی اکس تقسیم د اکس جمع ای پر کیو اکس خارجي قسمت باقي مانده آر.
کله چې تقسیم کې داسې سوال مونږ لیکوم دا مقسوم سو دا مقسوم علیه سو دا خارجي قسمت سو دا باقی مانده یا آر باقی مانده مو پا آر سره کوي نو د تقسیم د سوال د میزان په خاطر بیا څه کوو مونږ مقسوم مساوي کېږي خارجي قسمت ضرب مقسوم علیه اکس جمع ای جمع ور سره باقی مانده یا آر و د دې د ثبوت خاطر چې دا قضیه مونږ لاسته راوړو چې باقی مانده قضیه چې پی ای مساوي کېږي له آر سره داسې مونږ لیکلی شو چې اکس جمع ای مساوي کو چا سره صفر سره اکس به مساوي شي له منفي ای سره ده ای به د مساوات هغه ترتیب وړو اوس دغه د ای قیمت راخلو نو څه کوو په دې پولینوم کې لیکو ښه دلته وبښئ دا علامه منفي ده دا مساوي کېږي له چا سره له ای سره دا راغلو اوس په دې رابطه کې داسې لیکو چې فی ای مساوي کېږي کیو ای د اکس په جمع ای وضع کړه ای منفي ای جمع آر پی ای به مساوي شي کیو ای ضرب د ای منفي ای صفر جمع آر نو پی ای به مساوي شي کیو ای ضرب د صفر صفر جمع آر صفر چې کوم عدد سره جمع کې په عدد کوم تاثیر نه لري خپل هماغه عدد کې نو پی ای مساوي کېږي له آر سره دا د باقی مانده قضیې ثبوت چې په دې ډول کېږي څه اصلي پولینوم به مساوي کېږي له یو باقی مانده یو ثابت قیمت سره اوس راځو په کې دې کې مثالونه حلو مثال دا پی اکس مساوي کېږي دوه اکس مربع مثبت درې اکس جمع څلور که دا پولینوم تقسیم پر چا وي پر اکس جمع درې جمع درې سره وی شنو باقي له پی منفي درې منفي درې وي سره مساوي ده د دوی قیمت مونږ ته څنګه په لاس راوړي یعنی مطلب که چیرې دغه په دې پولینوم کې مونږ د چا په ځای باندې د پی په ځای باندې څو قیمت وځه کوو منفي درې وځه کوو دا منفي درې مونږ له کومه کړي دا ټول پولینوم چې تقسیم پر اکس جمع درې ده نو دا اکس جمع درې مساوي له چا سره بلی کولی سي پر سره اکس به مساوي شي منفي درې سره دا درېم د مساوات هغه طرف ته یوړه اوس دغه درې راخلو په دې پولینوم کې د چا په ځای وځه کوو د اکس په ځای باندې وځه کوو داسې لیکو چې دوه ضرب د منفي درې کل مربع او جمع درې ضرب د منفي درې او جمع څلور نو پی منفي درې مساوي کېږي دوه ضرب د منفي درې چې مربع کو نه مثبت نه مثبت په منفي کې منفي درې په درې کې نه او جمع څو څلور پی منفي درې دا مساوي کېږي دوه په نهو کې اتلس منفی نه جمع څلور پی منفی درې
او مساوي سي د اتلس نه نه لار سي نه جمع څو څلور نو پی من پی درې دا مساوي کیږي له څو سره د درې سره باقي ماندی څو سو یا آر آر یا باقي ماندی څو سره مساوي سو له دیار سره اوس راځو ګورو همدغه د عمومي تقسیم په واسطه باندې تقسیم چې آیا رښتیا باقي دیار لس راځي او کنه دا خو د باقي ماندی د قضیې په اساس و هر کله چې د باقي ماندی د قضیې په اساس یو سوال حلوي چا درته وویلی چې یاره ما ته د دغه پولینوم ویش په دې پولینوم باندې باقي په لاس راوړه نو څه به کوې مقسوم علیه به مساوي له چا سره لیکې له صفر سره لیکې او د هغه څخه به د اکس قیمت په لاس راوړي اما قیمت به راخلي په مقسوم کې به چي کې یا په د اصل پولینوم کې چې فی اکس سره مساوي سوی په دې کې به د اکس په جای وځه کې خپله تا ته باقي په لاس درکړي لکه دې کې مو دیارلس په لاس راوړل باقي وسو اوس یې ګورو عمومي تقسیم په واسطه چې هسې مونږ ته څو په لاس راکوي دوه اکس مربع جمع درې اکس او جمع څلور تقسیم دی اکس جمع درې اول علامه ورکو علامه چې ده مثبت ده ښه نو دا مثال چې ده د باقي مانده په قضیه کې ده د ورځو له خیره سره په راتلونکي ساعت کې حلوو چې وخت زیات نیسي او زمونږ بحث اوس په باقي مانده قضیه کې روان ده او په کې پاتې موضوعګانې مثالونه دي د راتلونکي ساعت کې به له خیره حلوو خدای دې وکړي چې د تېر درس څخه مو صحیح او ښه استفاده اخیستي او کلمو څخه کوم سهوه او خطا سوي له ټولو څخه معافي غواړم.